راځئ د یو څو دقیقو دپاره ځان سره فکر وکړو چې موږ مړه شولو بوی تللو په قبر کې کېښودلو په موږ باندې خاورې واچولې هغه کوم نفران چې موږ سره لاړ دي د موږ د دفن کولو لپاره هغوی بیرته کور ته راغله او زموږ کورنۍ په دې مصروفه ده چې میلمنو ته ډوډۍ تیاره کړي رش د ډیر زیات رش ده نیم خلک زاړي او نیم خلک ستا ښې خاطرې یادوي نیم خلک په دې فکري وای چې ښه انسانو خو بس ځینې وخت دغه کارونه کوو او ځینې خو بیا لا ګوري چې څه مسله ده ودرېږه څوک څه کوي بیا له دې نه وروسته آهسته آهسته دا وخت تېر سو که نه لکه غرمې ډوډۍ وخوړه دا خلک روان سو رشم آهسته آهسته ختم سو ځینې خو حتی ستا جنازې ته نه راغلي هغه مصروف وي بیا له لرې ځایه درته زنګ ووهي چې خدای پاک دې وبخي ډېر زیات پرې خفه سوم الله دې جنتونه ورته نصیب کړي خو زه مصروف وم رانغلم مو مې نشو کړی چې خفه نه شئ بیا له هغې نه وروسته آهسته نو شپه ده اوله شپه د قبر کې ده که نه دلته کور کې ټول نیم غمګین دي او نیم هم په دې فکر یې چې میلمه ته څه تیار کړي او میلمنو ته څه تیار کړو یو څه وخت دپاره مسلسل ستا قبر خواته درځي ستا په اړه خبرې کوي ستا په اړه ستا خوږې خاطرې یادوي او وروسته له هغې ستا هغه عکسونه چې که موبایل کې اوسېږي هغه پاکوي نه غواړي چې ودې ګوري که نه ځکه که تا وګوري بیا به دا ډېر خفه سي دا نه غواړي خفه سي نه غواړي ستا کورنۍ ځان خفه کړي که نه ځکه نو ستا عکسونه آهسته آهسته پاکوي آهسته آهسته همداسې څو میاشتې بعد نور مال بیرته ژوند روان ده ټول خاندي میلمانه راځي ستاسو کور ته تلویزیون روشن وي میوزیک روشن وي تی بیا په یاد هم نه اوس ګوره زمونږ ته زمونږ نیا زمونږ نیکه زمونږ غور نیکه مونږ ته یاد ده کله مونږ یاد کړی ده چې مونږ زمونږ اولادو ته مونږ یاد اوسېږو یا زمونږ لمسیانو ته مونږ یاد اوسېږو نه اوسېږو ولې بیا دومره غمګینه یې دا دنیا یا دومره ارزي چې دومره غم ورته کې دومره تشویش ورته کې که غریب یې خدای پاک به تا مالداره کړي که روغ صحت نه لرې خدای پاک به صحت درکړي خدای پاک وایي کوم څه ما درکړي ته یو ځل شکر وباسه بیا وګوره موږ څه څه لرو هغې په اړه هېڅ فکر نه کوو همیش ناشکري کوو نو راځئ نن همدغه ثانیه په ځان باندې شکر وباسو کوم روغ صحت چې موږ ته خدای پاک راکړی په دې باندې شکر وباسو کوم څه لرو شکر وباسو او نور دا فکرونه پرېږدو دا غمونه پرېږدو که موږ څومره فکر وکړو هېڅ زموږ په فکر باندې دا دنیا نه ودانېږي نو په شونډو باندې دی همیشه مسکا ولره وخانده شکر وباسه دا ژوند یو چانس وګڼه هر شیبې نه خوند واخله کوښښ وکړه ځان په خپله خوشحاله کړې